شاه بسم الله الرحمن الرحیم. ډاکټر صاحبانو په دې هیله چې ښه به یاست او تېره جمعه به مونږ په خیر تېره کړې وي. نن به د خیره موږ تاسې په پولیسایټیم یا ویرا باندې خبرې کوو، یا پولیسایټیم یا روبرا ویرا. اورېدلي مې دې باره کې تر اوسه څه شی؟ اوله وار ده چې ورسره مخ کېږئ. ګورئ، دغه لوکیمیاګانې په صورت عموم کې یو څه کار غواړي، او په صورت عموم کې ځینې شیان چې زه تاسې ته وایم هغه به تاسې له ځانه سره تل دپاره یاداشت کوئ، ځکه ممکن په راتلونکي کې نه په پوهنتون کې ووایاست او نه بیا څوک درته تشریح کړي. دغه صرف یو چانس ته زه مطمئن یم چې هغه زه درته دغه کوم، ځکه چې اکثره تر دغه ځایه پورې تاسې کار کولم کې رسېږئ، بره بیا یا وخت در باندې ختم وي او یا مثلا دا ځکه یو ډېر تشریحات غواړي. صحیح. او نن به د خیره په کلاس کې 4 ویډیوګانې کوو. صحیح. کوچني موضوعات دي خو 4 سره به کور کوو. یا په بل عبارت نن به د خیره کوشش کوو چې مایلاید نیوپلازم ختم کوو او د خیره چیش ته ولاړ سو، لیمفوماګانو ته ولاړ سو. نن به مایلاید نیوپلازم ختموو. صحیح ان شاء الله. ښه، نو پولیسایټیم یا ویرا یا پولیسایټیم یا روبرا ویرا ډاکټر صاحبانو دا څه رقم ناروغي ده؟ مخکې له دې چې په دې باندې خبرې وکړم په تېرو درسونو باندې یو بیا مرور کوم. ما تاسو ته د هیموپویټک نیوپلازمز یا هم د وینې جوړدونکي سرطانونه یا د وینې څخه مشتق شوي سرطانونه باندې بحث کړی وو، چې له هغې جملې څخه مختلفې طبقه بندي وي او د دوی په باره کې عمومي معلومات ما تاسو ته درکړي وو. د طبقه بندي په اساس ما تاسو ته ویلي وو چې نوې طبقه بندي د دې لپاره ده، مثلا لکه مایلاید نیوپلازم، لیمفاید نیوپلازمز او هیسټوسایټ نیوپلازمز، چې له هغې جملې څخه موږ تاسې مایلاید نیوپلازم شروع کړل. یو غټ لیکچر مو تېر ور باندې واخیست او نن به د خیره مایلاید نیوپلازمز ختموو، او بیا به د خیره په راتلونکي کې پر څه شي باندې خبرې کوو؟ لیمفاید نیوپلازم، چې هغه خپله لیمفوماګانې دي اکثریت یې. صحیح. لیوکیمیاګانې پکې ډېرې کمې دي. ما تاسو ته همدارنګه وویل چې لوکیمیا څه معنا او لیمفوما څه معنا. ما درته ویلي چې لیمفوما چې وي یو خو لیمفاید سلسلات حجرات څخه هغه اکثره وخت منشا اخلي، بل داسې وي چې هغه حجرات یې ځي په ځینو انساجو کې نفوذ کوي، کتلې جوړوي، لیمفوما ورته وایو. او دغه چې وي دا په لوکیمیاګانې چې وي په وینه کې دوراني سپین کرویات زیاتېږي، داسې بیخي بې اندازې زیاتېږي. خو دا یو خبره په یاد لرئ چې په ټولو لوکیمیاګانو کې هم داسې نه وي چې په لکهاو اربیسیان لرو، بخښش دی ډبلیو بیسیانو کې داسې حتی په ځینې لوکیمیاګانو کې وګورو چې دغه حتی دغه له کښته وي، تعداد یې کښته لا وي تر نارمل رینج. دې ته متوجه یاست؟ په دې خاطر دلته سړی یو څه ګنګس کوي چې دا اوس څه کیسه ده. بیا له مایلاید نیوپلازمز ما تاسو ته ویلي وو چې په صورت عموم کې مایلاید نیوپلازمز پر 5 ګروپه موږ باندې ویشلي وو، چې یو مایلوپرولیفریټیو ډیزیز وو، بل چې وو مایلو ډسپلاسټیک مایلوپرولیفریټیو ډیزیز وو، بل مایلو ډسپلاسټیک سینډروم وو، او بل له هغې جملې څخه چې وو ډاکټر صاحبانو اکیوټ مایلاید لوکیمیا. صحیح. پر دغه باندې موږ تاسې له دې جملې څخه بیا موږ تقریبا مایلوپرولیفریټیو ډیزیز شروع کړې، او مایلوپرولیفریټیو ډیزیز کې ما تاسو ته ویلي وو چې مایلوپرولیفریټیو ډیزیز هغه حالت و ډاکټر صاحبانو چې مثلا په یوه کې مایلاید حجرات هایپرپلازیا کوله یا نیوپلازم ته وشتل یا سرطان ته وشتل. نو موږ پوهېږو له مایلاید حجراتو څخه ډېر حجرات لاسته راتلل، لکه مثلا له مایلاید حجرات څخه RBC لاسته راتلل، له هغوی څخه نیوټروفیل لاسته راتلل، له هغوی څخه WBC لاسته راتلل، مثلا نیوټروفیل او ایسونوفیل. نو په دې اساس دا اکثره وخت ممکن ټول لوړ سوي وي، لکه مثلا تر ټولو ښه مثال اول ډیویژن چې د مایلوپرولیفریټیو ډیزیز هغه څه شی و؟ کرونیک مایلاید لوکیمیا یا CML چې موږ ورته ویلي وو، هغه ما تاسو ته ویل لومړی هغه وه نه. کرونیک مایلاید لوکیمیا کې اکثره ټول حجرات زیاتېدل. صحیح. د WBC تعداد ډېر زیات و، خام حجرات بلاست حجرات یې تقریبا ډېر نه لیدل کېدل، په دې خاطر موږ کرونیک کلمه ورته وکارول. او بله خبره دا ده ډاکټر صاحبانو نور مثلا بیا که چېرته مثلا سپین کرویات زیات شوي وي ډاکټر صاحبانو، دغه بخښش دی سرو کرویات یې زیات شوي، دې ته بیا څه شی وایي مشتل؟ پولیسایټیم یا ویرا روبرا. خو دغه خبره په یاد لرئ چې دلته WBC هم ورسره زیاته شوي او ترومبوسایډ هم ورسره زیات شوي په دې کې، اما د هغوی تعداد ډېر نه زیات شوی. زیات چې زیات شوي هغه څه وي ډاکټر صاحبانو؟ سپین کرویات، بخښش دی سرو کرویات ډېر زیات شوي. نو په دې خاطر همدارې پولیسایټیم یا کلمه په دې باندې یادول کېږي. همدارنګه ډاکټر صاحبانو مثلا موږ تاسې په دې کې ویلی سو په دغه کې مایلوپرولیفریټیو ډیزیز کې ډاکټر صاحبانو بل مایلوپرولیفریټیو ډیزیز هغه ډیزیز وي ډاکټر صاحبانو چې په یوه کې چې وي اصل کې پرولیفریشن وي، یعنې حجراتو تعداد په دغو کې زیات وي،
یو ډول بې زه تاسو ته وایم لکه مایلوډیسپلاستیک یا مثلا ایډوپیټیک مثلا فایبروبلاستیک ډیزیز په هغو کې به وګورو یا مایلو فایبروبلاستیک چې ورته وایي په هغو کې بیا برعکس کمیږي په هغو کې بیا څه رقم کېږي تعداد یې کمیږي اما په دغو کې زیاتېږي ځکه له دا نامو څخه یې معلومېږي دا ټول مایلو پرولپریټیو دي. اوس که مثلا ما درته ایسینوفیل بیا زیات پکې زیات شوي هغو ته بیا موږ ته څه وایي ډاکټر صاحبانو ایسینوفیلیک لوکیمیا یا مایلو پرولپریټیو ایسینوفیلیک لوکیمیا یا صرف ایسینوفیلیا ورته وایي مثلا یا مثلا کېدای شي چې مونوسایټ پکې زیات شوي وي یا کېدای شي چې مثلا یو بل ډول حجرات پکې زیات شوي نو په دې اساس ځکه له مایلایډ حجرات څخه زیات حجرات لاسته راتلل نه کېدای شي چې یو لاین یې ډېر زیات شي او کېدای شي ټول زیات شي او کېدای شي چې مثلا یو سپیسیفیک نو په هغه اساس باندې همدغسې نامګزاري ورباندې شوي نو له هغې جملې څخه ډاکټر صاحبانو له دغه مایلو پرولپریټیو ډیزیز څخه موږ تاسې کرونیک مایلایډ لوکیمیا یا سیمیل وویله نن یې دومه ناروغي ده چې هغه څه ده پولیسایټیمیا ویرا یا پولیسایټیمیا روبرا ویرا صحیح تاسې به هیڅ کله له دې سره په راتلونکي کې مخ نه سئ نو په دې اساس د دې ډیفینیشن ته ډېر متوجه سئ. پولیسایټیمیا ویرا ډاکټر صاحبانو دا په اصل کې یو کلونل ډیسارډر ده په کوم کې چې موږ تاسې پوهیږو چې د مایلایډ ایلیمنټ ټول زیات شوي په خاص توګه سره پلیټلیټ آر بي سي ډبلیو بي سي په دې خاطر دې ته څه وایي او له دا ویرا څخه مطلب دا ویرا څه معنی انان بې سببه یو دم دغسې کار وسي بې سببه مثلا دغه شیان زیات سي یعنې دا معنا چې په دې کې پانسایټوسیس وي پانسایټوسیس دا معنا چې ریډ سیل ګرینلوسایټ او پلیټلیټ ټول په دې کې زیات سوي وي او د دې اساسي سبب معلوم نه وي په دې خاطر همدغه نوم عمر باندې یاد شوی دی چې پولیسایټیمیا ویرا صحیح پولیسایټیمیا روبرا ویرا یا پولیسایټیمیا ویرا دا په اصل کې دواړه یو رقم حالت دی ډاکټر صاحبانو بعضې وخت دې ته پرایمري یا ایډوپیټیک پولیسایټیمیا هم وایي دا په یاد لرئ صحیح. شپار صورت ډاکټر صاحبانو د دې ناروغۍ اساسي سبب نه دی معلوم لکه د نورو لوکیمیاګانو خو په ځینې تعداد پولیسایټیمیا ناروغانو کې ممکن چې موږ تاسې ځینې کروموسومل ابنارملټي پیدا کړو لکه مثلا د شلم کروموزوم د کیو بازو ستونزې یعنې دا منه میوټیشن او یا هم د اتم کروموسوم ټرایسومي او یا هم په نهم کروموسوم پی بازو کې کېدای شي موږ تاسې میوټیشنونه پیدا کړو جینیټیکل میوټیشن پکې تثبیت شوی ده خو په هر صورت یعنې موږ تاسې داسې نسو کولی چې سپیسیفیک ووایو چې مثلا پولیسایټیمیا ویرا یوازې او یوازې د اتم کروموسوم له ټرایسومي څخه رامنځته کېږي داسې هم نسو ویلی چې یوازې د شلم کروموسوم په کیو بازو کې د میوټیشن له وجې رامنځته کېږي اما دا یو په یاد لرئ چې په دغو کې که چېرته مثلا موږ تاسې په چا باندې شک کوو همدغه سایټو جینیټیک معاینات که ورته وکړو ممکن په دغو کې ځینې ستونزې موږ تاسې پیدا کړو صحیح د سپیسیفیک نه دي. دغه یو ډېر ښایسته سلایډ د ډاکټر صاحبانو په دې سلایډ کې تاسو څه شی وینئ د وینې وسکسټي ډېره زیاته ده د وینې سیلولرټي زیاته ده حتی د دغې وینې هیماټوکریټ زیات ده دغه وینې ته که چېرته موږ متوجه سو نو دلته نه یوازې دا چې اربیسیان یې ډېرې زیاتې شوي دي بلکې په همدې ترتیب سره په دغو کې څه زیات شوي دي ډاکټر صاحبانو ګرینولوسایټ او ترومبوسایټ درې سره زیات شوي دي په دې خاطر خو دې ته موږ تاسې پولیسایټیمیا ویرا وایو صحیح یا پولیسایټیمیا روبرا ویرا. کلینیکل فیچرز ته راځو ډاکټر صاحبانو دا یو معلوم حقیقت ده چې پولیسایټیمیا ویرا اکثره وخت په هغو کسانو کې پیدا کیږي چې تقریبا منځنی عمر لري یعنی منځنی عمر کسان کوم کسان دي چې عمرونه یې تقریبا له 40 څخه تر 80 کلو شاوخوا وي یا 15 څخه تر 65 کلو شاوخوا دې ته منځني عمر کسان وایي په دغو کې ډېر زیات واقع کیږي او دا تقریبا په هغو کسانو کې ډېر واقع کیږي چې نارینه دي صحیح یعنې په نارینهو کې نسبت ښځو ته د دې واقعیات ډېر زیات دي. د دې اساسي اراز ولایم به څه رقم وي ستاسې په نظر سره ډاکټر صاحبانو تاسې موږ تاسې چې فکر وکړو مثلا دلته 3 لینه حجرات زیاتیږي ګرینلوسایټ زیاتیږي مثلا اربیسیان زیاتیږي او یا مثلا پلیټلیټ زیاتیږي نو په یغو پورې مربوطه اراز ولایم به ولري مثلا هایپر ویسکسټي کله چې حجرات زیاتیږي د پلازما ویسکسټي یا د پلازما غلظت زیاتیږي که یا د وینې غلظت زیات سي ستاسې فکر وکړئ چې کوم اراز ولایم به لري دا کسان بل هایپر والیمیا د دغو کسانو د وینې والیم باید زیات سي او د وینې د والیم د زیاتوالي له وجې کوم اراز ولایم رامنځته کېږي په هغو کې باید موږ فکر وکړو او همدارنګه ډاکټر صاحبانو هایپر میتابولیزمز
په دغه وخت کې چې دوامداره پروډکشن د حجراتو زیاته میتابولیزم زیاته او د میتابولیزم په نتیجه کې موږ تاسو پیژو زیاته ګډوډي لیدل کېږي په خاصه توګه سره یوریک اسید زیات تولیدېږي. نو موږ تاسو به د ګوټ ځینې هغه هم پکې کوو ډاکټر صاحبان اراز ولا هم پکې ګور په دې کسانو کې مثلا دا کسان اول چې لري ډاکټر صاحبانو د هایپر ویسکسټي له وجې هډیک لري هډیک پیژنې سردردي وټلیګو چې شته وایي ډاکټر صاحبانو سرچرخي ټینایټس په غوږو کې یو قسم ازانۍ نه فشار یې د غوږو فشار لري دا کسان وایي دوی همدارنګه ډاکټر صاحبانو ویژوال الټریشن هم لري یعنې سترګې هم صحیح کار نه کوي د کسانو او ساینکپي لري او بعضې حتی کومات هم ځي ساینکپي پېژنئ چې د یوې سیکنډ دپاره سړی داسې مثلا لکه بېهوشه شي نه د سترګې یا د سترګې چې داسې دغسې دا کله وایي ناست یم چې ولاړ سم یو دم مثلا وایي په سترګو مې توره شپه سي نه داسې یو قسم لکه بېهوشه سي داسې یوه جټکه په راسي دې ته څه وایي دی ته سانکوپ نه وایي سانکپي موږ خو دغسې تلفظ کړي نور نه پوهېږم موږ ته ساینکپي ویله صحیح ساینکپي و پاکستان کې ساینکپي وایي صحیح ښه انکریز ریسک اف ترومبوسیس دا چې په دغه وخت کې د پلیټلیټ کاونټ زیات ده نو د پلیټلیټ کاونټ زیاتوالی اکثره وخت د دې سبب کېږي چې په ځینې نازکو رګونو کې ترومبوس جوړ شي په خاص توګه سره که چېرته انډرلاینینګ تیروسکلیروس و د هغو په سر باندې باید دلته ترومبوس جوړېږي بل یعنی نازک رګونه به مطلق پسې بندوي چېرته چې مثلا اتیروسکلیروس مخکې له مخکې وجود لري او همدارنګه ډاکټر صاحبانو دا چې د پلیټلیټ کاونټ زیاتېږي نو اکثره وخت امکان لري چې دغه کسان موږ تاسې له هیموریج سره ووینو یا هیموریج دا معنا چې موږ پوهېږو د پلیټلیټ ډېر دي خو لیکن دنده صحیح نشي ترسره کولی فنکشنلیست دي نو په دې اساس په مختلف کېدای شي پزه یې وبهیږي کېدای شي په وجود کې غټ غټ ټپان پیدا شوي دي کسانو دا کسان سپلینومیګلي لري او د سپلینومیګلي له وجې دوی نس ډک احساسوي وایي نس مې کلک ده او نس مې ډک ده مثلا یا نس مې سره کوم دروند ده داسې وایي نس مې راباندې پړسېدلی ده دا کسان وایي او تاسو چې لاس وروړئ هم تاسې خپل هم جس کولی شئ سپلین او دا کسان ډاکټر صاحبانو په خاصه توګه سره تر ټولو مهمه نښه چې د ډاکټر صاحبانو تر حمام وروسته خارش لري کله چې دوی داسې به تاسې کسان ووینئ مینهخانه کې به ناست یاست وایي تر حمام وروسته خارش لرم نو د نورو جلدي ناروغیو تر څنګ ته باید پر څه شي باندې فکر وکړي ډاکټر صاحبانو په پولیسایټیمیا ویره باندې هم او دا ډاکټر صاحبانو په دغه وخت کې کېدای شي چې یوریټ سټون جوړ شي د پښتورګو کې ځکه چې د دوی د هایپر میتابولیزم له وجې په وینه کې یوریک اسید زیات شوي یعنی هایپر یوریسیمیا څه معنا په وینه کې د یوریک اسید زیاتوالی او د دې تر څنګ کېدای شي په ګوټ باندې مخته دا کسان بالاخره بل سټپ ډاکټر صاحبانو په اراز ولایمو باندې موږ تاسې یوازې تکیه نه کوو موږ تاسې د صحیح تشخیص دپاره پکار ده چې شی وکړو د دغو کسانو ته لابراتواري معاینات او لابراتواري معاینات به څنګه وي د پولیسایټیمیا ویره ډاکټر صاحبانو تر ټولو لومړی ډاکټر صاحبانو معلومه خبر ده چې د دوی سرو کرویات زیات وي د زیاتو سرو کرویاتو چې اکثره هم نرموسایټیک وي ممکن د دوی هیموګلوبین به زیات وي دا معنی چې تر اپر لیمټ به یې د هیموګلوبین اندازه زیاته وي مثلا اپر لیمټ په نارینهو کې څو ده 18.5 او په ښځو کې 14.5 تر هغو به زیات ممکن د دوی اچ بي 18 19 20 21 حتی 25 د دوی اچ بي وي صحیح بله خبره دا ده چې د دوی ډاکټر صاحبانو د ایریتروسایټوسیس له وجې د سرو کرویاتو تعداد زیات وي ان تر 6 میلیونه زیات وي ډاکټر صاحبانو دغو کسانو صحیح هیماټوکریټ به یې هم لوړ وي که به کښته وي لوړ به وي داسې چې په نارینهو کې ممکن هیماټوکریټ 55 او په ښځو کې کېدای شي 40 ته رسېدلی وي په نارمل کې په ښځو کې تر 45 کښته ده ګوري بل داسې وي ډاکټر صاحبانو چې دا کېدای شي چې لیکوسایټوسیس هم ولري لکه مثلا د سپینو کرویاتو تعداد یې کېدای شي 15,000 څخه تر 25,000 وي ګوري دا یو ساده انفیکشن کې هم دونه لوړېږي اما ګوري دا لوکیمیا ده سر مخلاصو دا یو کینسر ده دا نارمل حالت نه ده صحیح ده اما دا نه دي په لکهاوه نه دي اوس که څوک پوښتنه در څخه وکړي چې آیا دا ضرور ده چې په هره لوکیمیا کې د سپینو زرو که د سپینو کرویاتو تعداد تر 100,000 زیات وي نه دا یوه ډېره مهمه خبره تاسې باید په یاد ولرئ مثلا پولیسایټیمیا ویره کې یا مثلا موږ تاسې به وګورو ځینې نورې مایلوډسپلاستیک ناروغۍ دا ته په هغو کې اول کې لوړېږي وروسته بیا کمیږي صحیح بل ډاکټر صاحبانو چې دغه کسان عموما ترومبوسایټوسیس لري دا معنا چې د پلیټلیټ کاونټ یې
زیات وي، تر 4 لکه زیات وي د پلیټلیټ کاونټ، خو لیکن بې وظیفه صحیح نه ترسره کولی. بنمرو معاینات که موږ تاسې ورته وکړو ایریترایډ هایپرپلازیا به وګورو او همدارنګه به پان هایپرپلازیا وګورو، یعنی مثلا میګاکاریوسایټ به هم زیات شوي وي، مایلایډ حجرات به هم زیات شوي وي. بل ډاکټر صاحبانو سایتوجینیټیکل معاینات که موږ وکړو په کیو بازو، په اتم کروموسوم او یا هم په 9 کروموسوم پی بازو کې کېدای شي موږ تاسې ځینې جینیټیکي مشکلات وګورو، خو یوازې په 10% پولیسایټیمیا ویره کې دا موږ پیدا کولی شو، او 10% ګوري دغه ستونزې نه لري. سر مو خلاص شو. او بل خبره دا ده په خلاف د سیکنډري پولیسایټیمیا چې ما تاسو ته ویلي په یاد مو دي، دغه په خلاف په دغه کې ډاکټر صاحبانو په سیکنډري پولیسایټیمیا کې ما تاسو ته ویلي په یغه کې چې ډاکټر صاحبانو د ایریتروپویټین لیول زیاتېدل او پولیسایټیمیا رامنځته کوله. دلته بیا د ایریتروپویټین لیول سره کم وي، نورمال وي. پولیسایټیمیا ویرا کې البته یا ویرا روورا کې یا روورا ویرا کې د ایریتروپویټین سویا نورمال وي معمولا ډاکټر صاحبانو. صحیح. دا څنګه کیسه شاته ولاړم. ټریټمنټ اینډ کاپلیکیشن، بالاخره چې موږ تاسې لابراتواري معاینات هم ورته وکړو او موږ تاسې بالاخره په دې وتوانېدو چې پولیسایټیمیا ویره تشخیص کړو، بالاخره موږ ته پکار ده چې څه وکړو؟ تداوي ورته وکړو نه. او تداوي به یې څه رقم وي ډاکټر صاحبانو؟ د پولیسایټیمیا دپاره موږ تاسې مختلف اپشنونه لرو. تر ټولو لومړی اپشن او پخوانی اپشن چې د پیلوبیکټومي ده. پیلوبیکټومي څه ته وایي ډاکټر صاحبانو؟ د وینې کښل، آفرین، له وریدي لارې څخه یا هم له وریدونو څخه د وینې کښلو ته څه وایي؟ پیلوبیکټومي. خو دا خبره په یاد لري، دا مثلا په میاشت کې واري وینه کاږي دا کسان، یا فرض کړئ په 2 میاشتې کې دی چې ډېره وینه کاږي، معلومه خبره ده له وینې سره دوی اوسپنه هم د لاسه ورکوي. نو دا کسان موږ تاسې اکثره وخت بیا خپل له لاس څخه په آیرن ډیفیشنسي انیمیا باندې اخته کوو، یا د وینې له کمښت سره دغه کسان مخ کوو. صحیح. یعنې دغه اساسي لاره نه ده. بل کېدای شي چې مثلا د دغو کسانو د وینې وسکسټي یا هم غلظیت زیات ده، موږ تاسې په کار دا ده چې دغو کسانو ته په وقایوي ډول سره انټي کوګولانټ تراپي باید ورته ورکړو تر څو د ترومبوسس د جوړېدلو مخنیوی مو کړی وي. بل کیموتراپي ډاکټر صاحبانو په هغه صورت کې کیموتراپي ورته ورکوو چې د دوی د حجراتو تعداد یا د وینې د جوړونکي حجراتو تعداد بیخي بې اندازې او ان کنټرولیبل وي. بیا په یغه وخت کې موږ تاسې مایلوسپریسیو دواګانې ورکوو چې هغه د کینسر ضد دواګانې دي، انټي کینسر دواګانې. صحیح. بل شی وي ډاکټر صاحبانو د هایپر یوریسیمیا له وجې یا د یوریک اسید د زیاتوالي له وجې موږ تاسې داسې ډرګ ورکوو چې هغه د یوریک اسید سویه په وینه کې کښته کوي. په بازار کې پیدا کیږي مثلا لکه مثلا یوریک اسید چې دی یا یوکورزیوریک ډرګز چې موږ ورته وایو، بازار کې مختلفو نومونه باندې پیدا کیږي. مثلا موږ تاسې له هغوی څخه استفاده کوو او بالاخره یې مثلا 100 ملي ګرامه 2 یا یو وخت په ورځ کې ورکوو دغو کسانو ته تر څو پورې د یوریک اسید سویه په وینه کې کښته شوه. انټرپیران ډاکټر صاحبانو، انټرپیران هم ډېر ښایسته شی دی په دغو کسانو کې، ځکه انټرپیران مستقیما ډاکټر صاحبانو په جک پروټین باندې تاثیرات لري، یا په جک دغه باندې یو انزایم د چې کاینیز. دا جک څه دی ډاکټر صاحبانو؟ واټ از جک؟ جینس کاینیز ورته وایي، فکر کوم دا جک همدغه څخه اخیستی. جک 2 دا داسې انزایم د ډاکټر صاحبانو چې دی په ریسپټر پسې نه ده ډیپنډنټ، دی په سایتوپلازم کې وجود لري ډاکټر صاحبانو. او کله چې دغه تنبیه سو دا یو کاینیز انزایم ده او په نتیجه کې به اتمن پروټین جوړیږي. دا په یاد لرئ. دغه انزایم د څه شي له جملې څخه ده ډاکټر صاحبانو؟ یو پروټین کاینیز انزایم ده ډاکټر صاحبانو. عموما په دغه کې اکثره وخت ډاکټر صاحبانو که چېرته مثلا موږ تاسې د انټرپیران ورته ورکړو نو د جک ایکسپریشن به څه رقم سي؟ کم سي. د دغو حجراتو په واسطه باندې پروټین کم جوړېدل کم سي، او کله چې پروټین جوړېدل کم سي هغه حجرات بیا پرولیفریشن هم صحیح نه کوي، بیا هغه حجرات حجروي ویشونه هم کم ترسره کوي. په نتیجه کې کېدای شي چې مثلا دغه پیښه موږ تر ډېره وخته پورې کنټرول کړو. خو دا یو خبره په یاد لري، هغه کسان چې بله لاره نه په مخ نه وړي، مثلا انټرپیران نه اخلي، مثلا کیموتراپي نه اخلي، یوازې او یوازې تکیه پر څه شي باندې کوي؟ فرض کړئ پیلوبیکټومي باندې کوي. کېدای شي چې دغه کسان صرف د 10 او 12 کلونو په شاوخوا کې ژوند وکړي، او اکثره وخت موږ تاسې دغه کسان بیا د لاسه ورکوو. 25% دغه کسان چې دي ډاکټر صاحبانو د پولیسایټیمیا ویره کسان دا اوړي و چې شته مایلو فایبروسس ده. مایلو فایبروسس بیا د دغه خلاف حالت ده.
یعنی په هغو کې بیا د سرو کرویاتو تعداد کم، د سپینو کرویاتو تعداد کم او د پلیټلیټ تعداد کم، ځکه اکثره بن مرو فایبروسس کوي. په یاد لرئ صحیح؟ یعنې دا مایلوفایبروسس د دغو کسانو په ګټه ده په دغه وخت کې. که یغو حالت ته واوړي دی بیا تر یو څو وخته پورې نور هم ژوند کولی سي. ښه